ډپارټمنټ کې چې کم ظلم کیږي او کم زیاتی کیږي کم از کم زه به د هغې د مخنیوي لپاره په دې غونډو دنیا کې په دې غونډو دنیا کې به زه اواز پرتوم او انشاءالله زه به کلي په کلي کوڅه په کوڅه ګرځم او چاندۍ به دې وروڼو کوم او انشاءالله د دې کیس به لړا وهم ځکه چې په پولیس ډپارټمنټ کې خو رسپایي حیثیت نشته لکه زه درته خپل ځاني ووایم که نه رسپایي پکې هېڅ حیثیت نشته هېڅ یې پکې هم نه دي ورکړي هغه د انګریز د دور چې کوم قانون دی هغه راغلی دی لاډ میکالي هغه راغلی او ټول یې د سپایي دې ځای ته اړم کړلی زمونږ ته مونږ چې پی ودرو مونږ چې د ځانه غټ افسر ودرو هغه یا به د کوارټر ګاډي یا به د هغه ځای نه بدلي چې زمونږ ته داسې اختیارات نشته پکار زه اوس ما د خلک وایي د اساسي دنده څنګه ویوړه زه ایس پي نه تپوس کولی شم که هغه ما ته سروس کارت ښکاره کړي بیا زه د هغه ګاډی چک کولی شم نشم چک کولی نو دا زما لپاره د ظلم اوس خلک زما نه ډېر زیات په ما باندې د غټ ظلم دا دی لکه ما له پوره اختیارات پکار دی چې ګورنر یې ما ته به م ودرېږي که آی جي ما ته به م ودرېږي زه چې سپایي یم زما اکایي ده د ریپورټ اکایي چې را سپایي ده سپایي له عزت پکار دی سپایي له اختیارات پکار دي ځکه چې ډیوټي خو سپایي کوي نو اختیارات هم سپایي له پکار دی چې هغه ماحول چې کوم دی نو هغه برقرار وساتي امن و امان صورتحال کې په دې سل کسان شهیدان شوي دي ودې ښایي څوک چې یاره یو سړي استعفا ورکړه ویرېد د کې پي کې یو سپایي دې ما ته وښیي چې هغه استعفا ورکړه چې یاره ما وجنې د یلې د وجې نه ویرېده ویرېد د دماکې نه ویرېد هغه نوره نوکري نه کوي په سلو کې چې سل پولیس راغلي دا سانحه لیدلې ده نو په سلو کې سل جړېدل دي خو په سلو کې یو هم نه دی یېرېدلی په سلو کې سل جړېدل دي په دې وینو په دې غوښو باندې خو ګوره یېرېدلی یو هم نه دی مطلب نوکري څوک هم نه پرېږدي په ډزو کې کوي په جنګ کې کوي د بمونو سره کوي پښتانه دي خپل سر به ورکوي خو چې حیثیت خو مې که نه چې یو حیثیت خو مې که نه چې ما ته عزت خو میلاو شي که نه ما له خو یو حیثیت راشي زما د جنازو سره دې تصویران نه وباسي زما تصویر ته ضرورت نشته چې ته به غویمې کې یاره یو وایي زه ورسره تصویر وباسم بل وایي زه ورسره وباسم خبره لاړه ډرامه ختمه شوه مذمت مونږ له نه دی پکار مونږ له ټارګېټ پکار دی چې د کوم ځای نه شوې ده ولې شوې ده څنګه شوې ده چا کړې ده هغه چا ته لاس رسول غواړي شهباز شریف را وژاړو